بل روایت کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وی کب سڑے چے حج تلارش او دا حج اکی نوی دا دا گناہونو نا دا سے صفاشی کما ولدته امہو گویا کہ دا دا خپل مور نا اس پیدا شو لکه څنګه چې ماشوم د ګناه نه پاک وي دغه حاجی صاحب دغه انسان دغه بنده دا د ګناهونو نه داسې الله صفا کي او ګناهونه ته الله رب العزت میټاو کی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام او فرمایل چی پرل پسی حج یا عمرہ کول پرل پسی سڑیزی اللہ وسو طاقت ورکڑی اللہ اخپل لار کی قبول کی او دا پرل پسی زی حج تمزی عمرو تمزی نبی علیہ السلام فرمائی وی دا دا دے سر یو خدا دے چی دا غریبی اللہ ختمی او بلدا نبی علیہ السلام فرمائی دا گناہونو نئی اللہ صفا کی دا سی گناہونو نا اللہ دا سڑے صفا کی لکا چلوار اگا بٹے والا چی پاگی کی اس پنا کی دی و اگا اس پنا پا اور باندے سرکی او زنگ او خیرتی لرشی نبی علیہ السلام فرمائی دغا سے دا حج کون کی او دا عمرو کون کی انسان نا اللہ رب العزت دغا سے گناہون صفا کی